السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پدی ہیلے چٹول مزگری برو غو جوڑی اللہ خوشحال اللہ را محترم نن غوارم چتا استا د واده دا ور شپې متعلق بعضی مسائل بیان کما هغه دا چې کله کله انسان د واده په اوله شپه باندې کور ته راشي نو بیبی باندې مریضتی وي ماهانه مریضتی پی وي نو په دغه حالت کې بے سڑے پریشان ہوئی خدا دے اللہ پاک دے خوانا یو امتحان وی نو بہتر دا چی یو لور یا خور دے چا ودیگی مور سرا یا اورندرگانو سرا مشوره وکی او دا سی یو وقت اوٹا کی دے واده دے پارا چی اگا نزدی ورزو کی دا غی مریضتی نرازی مشوره و سرا وشی پختنتی وشی نو دا بہتر دا خو بہر حال که بہتیتی وشی او دسی مسئله سره څوک مخ شي چې د واده په اوله شپه باندې د خپل کورواله مریض وي نو په داسې حالت کې بیا کورواله کول دا منع دي هغې نه به ځان ساتي البته دعاګانې غوښتلی شي لمونځ به نه کوي دا سړی به خپله دکات سورت شکر لمونځ وکړي خاوند او ښځه به ځان سره په دعا کې شریکه کې دعا کولی شي که مشکل نشته دی دعا باندې امین ویلی شي خو د مریضۍ په حالت کې د قرآن تلاوت نشي کولی او لمونځ نشي کولی نو په داسې حالت کې بیا که څوک ورسره مخامخ شي نو کوروالی منع دی د قرآن په آیت سره او که همداسې ملاعبت وکړي مثلا ګپ شپ ولګوي او همداسې ورسره مستي وکړي او په هغې کې د سړي خپل شهوت پوره شو نو په دې باندې دی نه ګنهګارېږي او سړی به خپل شهوت پوره شي همداسې د کوروالي نه علاوه په نورو طریقو سره د خپل هغه خواهش پوره کړي نو په دغې طریقې نه به کار اخیستل پکار دي خو کوروال نه مزان ساتي او دعا کولی شي امینم پرې ویلی شي او مونځ منع دی مونځ به نه کوي.